چې یو لوی ارواز را روانه ده چې هغې ته د حشر ورځ وایي د حساب کتاب ورځ ورته وایي په دغه لوی ارواز به زمونږ د رب العالمین د ذات سره ملاقات کېږي او موږ نه به الله پاک د یو څو خبرو ضروري تپوسونه کوي مرګ ته م وایي راځي او زه یې منم کافر هم وایي راځي او مسلمان یې مني خورونه یو خبره درته وکړم دا ټول زمونږ دا خبرې زماري کې مخرج دي مرګ شته او مرګ را روان دی او قبر دی او حشر دی او زنکدن دی او حساب کتاب دی او دا سوچ پکار دی چې دا مرګ شته او دا قبر شته نو ما دې لارې لا چې د خطرې دا لار ده او پکې ماران او لړمانان او د دنیا د خدای عظیم عذابونه پراته دي هغې له مې د تلو سه انتظام هم کړی دی او که مې نه دی کړی لویه خبره ګورې وروڼو دا ده مرګ دی او مرګ راځي مرګ خو به بېشکه راځي د هغې نه خو د چا پلار هم نشي خلاصېدی لو کانت الدنیا تدوم لواحد لو کانت الدنیا تدوم لواحد لکان رسول الله فیها مخلدا شاعر وای وی که دنیا د چا لپاره همیشه کور وی نو دا ټول نه لوی همیشه ژوند به چاته مېلو شوی و رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ووایه په یو کس یو ځل درود شریف اللهم صل وسلم علی سیدنا و مولانا محمد و آله و صحبه اجمعین د دواړو جهانو سردار د دې دنیا نه لاړ بیا پکې موتا د کم باغ مولاټی پر یو چې جمدی به پکې پاتې شو رسول الله مبارک دې مونږ پکې همیشه پاتې شو مرګ خامخا را روان دی زن کدن را روان دی قبر را روان دی حشر را روان دی او د خدای په حضور کې حساب کتاب بکیږي مونږ او تاسو سره دا پاتې کېدو والا خبره نه ده دا غیر وسته ځان تیارول پکار دی ځان تکړه کول پکار دی چې د خدای په حضور کې مونږ پیش شو او د خدای د ذات سره ملاقات وشي او بیا الله مونږ نه تپوس کوي د ژوند مې درکړو تا پکې څه کړی دی مال مې درکړی و په کومه طریقه دې وګټه او په کومه طریقه دې خرچ کړه عمر مې درکړی و علم مې درکړی و تا د هغه علم نه او د هغه پوهې نه څه فایده واخېسته تا ته پته وه چې مونځ فرض دی کړی دی او که دې نه دی کړی تا ته پته وه چې زکات او حج فرض دي تا په هغې فرضیت عمل کړی دی او که دې نه دی کړی که زما علم کم دی نو ما نه به د کم علم تپوس کېږي او که ستا علم زیات دی نو ستا نه به د زیات علم تپوس کېږي یو بنده به هم داسې نه پاتې کېږي چې د هغه نه د قیامت پر ورځ تپوس ونه شي په چا به د خدای رحم وي چې ورته ور مخکې کوي زه جنت ته او څوک به خدای راونیسي دې سپېمو کې به له زنځیر واچوي او پل مخې به یې د جهنم هغه لوې کندې ته ور لړه کړي الله دې مسلم حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ بخبل تفسیر کے ابن کثیر کی اور حدیث نقل کی جب قیامت رسی نو اللہ بھی حساب کتاب شروع کی دا خوبت حدیث کی حساب کتاب بن شروع کی دا بوڑھاگان اور دا سپنگرے اور دا خیاران خلق بپا جرگلار شی آدم علیہ السلام تا جو خدا تا سوالو کہ اللہ حساب کتاب شروع کی اب وہ ادا کار نشم کو عذر بپیش کی مونگ چال لار شو وی لار شی نوح علیہ السلام دا خلق به گرد نوح علیہ السلام برا پیدا کی اگر تا بزاری منتو کی اب ہم اوزر پیش کی چیزا کو خدای تا نشم بے کزا و تا اسویم چی اللہ حساب کتاب و سر شورو کا او ما تا خدای خوی چی خانو پر اندی ولی دا غر کے دو خیرے کولی پا ما دے غر کلو نن ولی حساب کتاب واری بیا بوی مونگ سوکو وی لار شی ابراہیم علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام و توی زمدہ کار نشم بے وی خمم سو کو ویلار شه موسی علیہ السلام موسی علیہ السلام لبراشی ابو ویزم دا کار نشم کولی خلق بود نمون خو خلق قتل شو غرق شو سو پا خوالو که دا گیتو لوب دی سو دا کندو لوب دی او سو دا خلیو دا مرے پوری لوب دی ویزا لار شه عیسی علیہ السلام عیسی علیہ السلام لبراشی عیسی علیہ السلام بود تو چی زم دا کار نشم کولی خلق بود من بسکو اس دا خدای حضور کی ادری دل گوری دیر گران کار حدیث کی راضی چی دا عیسیٰ علیہ السلام نبا اللہ تا پوس کئی اانتا قلتا لنناس اتخذونی و امی الہ تا دی خلق تبینیو چی زمان دا مور عبادتو کے اب ہوتی ما قلت لہم الا ما امرتنی خدای چی تاسا حکم کردی گورے میں میری دی زیادتی میں سنی دی میری تا پتا را
چې الله د عیسی علیه السلام نه دا تپوسو کې نبی علیه السلام فرمایي دومره هیبت په عیسی علیه السلام راشي چې د ار ویخته نه به د خولې په دې وینه راوځي چې د عیسی علیه السلام دا حال دی د نوح علیه السلام دا حال دی بیا ما تا پکې کوم کوجاګان یو عیسی علیه السلام به بیا وایي چې را زره یو شخصیت خیم الته لاړ شي وی چرته لاړ شو وی لاړ شي د اخر زمانه پیغمبر ته پیدا کی رونو مونږ او تاسو ګر ډیر زیات خوش قسمت دی مونږ خدای مسلمانان پیدا دا د الله احسان دی مونږ سره او بیا په مسلمانانو کې د یو ډیر خولي پیغمبر امتیان پیدا کړی دا د الله ډیر لوی فضل دی نو دا خلق براشي د دوالو جهانو سردار نبی علیہ السلام برا پیدا کی چې ته د خدای په حضور کې سفارش وکا چې الله حساب کتاب شروع کی د دوالو جهانو سردار فرمای مقام محمود کې وځه سجده ولګ د عرش لاندې او د دنیا د یوې هفتې برابر د سجده بر دوالو جهانو سردار ولګ الله ته بجاړ او فریاد بکای وروزه پس د دنیا الته خو یو وروز ده حضرت جبرئیل علیہ السلام به ولا راشي چې ځان لاره ولېږلم سل تعطا سوال کوه چې ته سوال کوې نو خدای به یې درله درکوي اشفا تو شفا سفارش کوه ستا سفارش به قبلېږي نبی علیه السلام به لاس پورته کړي د ټولو نه مخکې خو به د حساب کتاب د شروع کېدو سوال وکړي چې الله حساب کتاب شروع کا او د هغې نه پس به بیا زما او ستا د ګناهګارو امتیانو د بخنې سلسله شروع شي حافظ ابن کثیر لیکي حساب کتاب شروع کیږي د بخاری شریف حدیث ده نبی علیہ السلام فرمای چې موږ د ټولو نه رسو دی دنیا ته راغلی خو د ټولو نه مخ حساب کتاب به ما زما امت سره وکي او جنت ته آدم علیہ السلام او ابراهیم علیہ السلام اله د جنت دروازې له ټک ورکې یو ورنه نو دی با چې تر سو زو زما امت جنت ته نه یو داخل شي دا څومره لوی منقب ده حساب کتاب بڑھوں بے دا دوارو جہانو دا سردار دا امت نشورو شی بیا چی حساب کتاب شروع کی گی دا سی دا دنیا حساب کتاب نرے چی دا دنیا دا خود تلولا گی دا یو خواد ٹیپر وروا چولو بل خواد اور پس دڑای وروا چولو لکہ یو ٹیپر پکے کم کاؤ زیاد کاؤ گندریو کا خراب دیو خبر دی لڑکلا نا انتا کی بلشان لوگا دا جنت او دوزخ با دوار دا نزدی شیو چی کم سڑے کامیاب شو جنت تا بزی او که کم سړی ناکام شو دوزخ ته بزی هلته بیا سپلیمنټ امتحان نشته دلته خو که یو کې پیش شي نو بلکې به پاس شي او که دی بلکې هم پیش شوې نو بیا خو مونږ تاسو له چلم درځي څه دوه درې روپۍ یو ډبې مټۍ سپلی مپلی د چار هدې خو سپلی مشورې دي او رضلو سره د خدای خوب کې د هغې خامتا مشوره ده دا وله یو سې ادا ولا پتوفت حایف کې ورکې نمبرې ممبرې دله زیاتې کړي فکور په ارام د جون تیر کړي زما یو مرګری دی هغې وی چا په سفارش کې بوتله یو پرچې والا د بورډ نه دا خلک معلومات کوي یونیورسټۍ نه چې یاره پرچې چا سره دي وی زه یې په سفارش کې بوتلم لاهور ته یو پرچه تلیوال ته یې بوتلم وی چې هلته لاړم وی ګنټي مو والا او پروفیسر صاحب اوس سر سرتور په منډه راووت کیړی پخپوځي سر یې سرتور دی او په ډېر هیبت باندې راووت وی ما سره ستړي مو شو کړل او سلام علیکم را سره وکړه او چې کوم سړی را سره تللو وی دا فلان کې دی ای مې چې او وی بدل مې پرچا پاس کړه وی حیران یم چې خدای پروفیسر صاحب د کوم ځای قطب ولید خدای راغی نه مې و سره د دې سړي تعارف کړی دی چې دا فلان کې دی نه مې وته دا الویل چې موږ راغلی دا پرچا پاس کا دا ته دا پته را کوم دی نه ولګی دا خو ناشنا کمپیوټر دی دا فلان کې دی او بس زدی من پاس کا پرچا مولا پاس کا وی موته چې پروفیسر صاحب کینو خو بروس ته خدا ته پوس نه کوم چې ما تا ته ال ویل دي چې سفارش کې راغلی مې نه دا سړی مې درته خول دي وی نه دا سړی دې مخ کلی دي نه بل چا د سفارش کړی دي وی نه نو دې سنگو په جن چې دا فلان کې دی مې پاس کا وی خبر ادا نه چې ما له سونه پرچې راغلی دي نو دا اریه به پرچې سفارش ما ترا رسیدلې ټول مې پاس کړی دي یو بد قسمت په کې پاتې مې چې خدای دې دم څوک سپارښې راولې چې دام پاس کوم چې خیرت ته مې غاړه روغ شي چې تاسو ټلې واله مې چې هم دغه بد قسمت نن راغلې دي بل څوک په کې پاتې ونه دغه زمونږ د دنیا امتحان خدای دې په آخرت په امتحان کې ما ناکام کاوه داغه امتحان کې ناکام شوې
دوباره د امتحان چانس تا ته نه ملاویږي. هغه تا ترین جهنم چې هغه کې بیا خټ کېدل او وینې زوی د کافرانو بدر باندې خدای سکی دا هغه نه د خدای وساته. نو حافظ ابن کثیر د نبی علیہ السلام نه نقل کوي چې تله د میزان به اولګي الله بخپله نگرانی کوي، خدای بخپله د تله د میزان نگرانی کوي. حضرت جبریل علیہ السلام به ولاړي زکا چې هغه وحی راوړی دا تو پاغه سوک سوال وکي چې مال خو کتاب نه دراغلی چې هغه خپل گوان پیش کی. ازرائیل علیہ السلام به ولاړي که پاغه سوک سوال وکي چې الله دا وخت نه مخکې را نسوخ کړه چې هغه ولاړي چې خدای تعالی ته دا ټیم خول. کرام الکاتبین به ولاړي هغه فرشتې چې ستا په دې خې او په دې ګس اوګه باندې ناستي ولې که پاغه سوک سوال وکي چې دی غلط نمبر درج کړی دی ناغی با قیده ولاری او کتب بیام انکار که کافران بم چغی وی والله ربنا ما کننا مشرکین. ابو جهل بم را پاسی اگه بموی چی یا اللہ زمان دی قسم پا خدایوی چی ما خو شرک نده کرده، ما خو دا بوتان عبادت نده کرده، ما خو دا یا والله عبادت کرده ای بم قسم. امیه بم را پاسی، عتبه بم را پاسی، نمرود بم را پاسی، شداد بم را پاسی، فرعون بم را پاسی، دا ټول به انکارو کی دروغ بوای یا الله مون خدا بوتانو عبادت نده کرده، الله مون خدا خدای دعوه نده کرده، خدای پاکا مون خو یوست عبادت کرده، توحید والا مون خو یوت الله منلی اوس بسکه الله به انکارو که چې ما عبادت نده کرده یو دا اللہ میں کڑی دے نمی بود تا سجدہ لگولی دا و نمی دا خدای دعوی کڑی دا دلتا دروغ وی راشوی دلتا دروغ وایا اللہ بس چلو کی وی خواہ یو زمان دی کڑی دے دا بود سجدہ دے ندک کڑی فرعون دا خدای دعوی دے نوک کڑی نمرود دا خدای دعوی دے نوک کڑی ابو جہل دا زمان دا محبوب مخالفت دے ندک کڑی زمان دا محبوب پشا دے لر ندک غرزولی عطبہ دا ما دا پیغمبر مخ مبارک تا لاری ندک دکلی وی نا خدای څه گواری تاسو الله بوی گواه غواړي وي او الله فرمایي الیوم نختم علی افواههم په دې خوله باندې به مهر لګي خوله به بند شي وتکلمنا ایدیهم لاسونه به خبرې شروع کی وتشهد ارجلهم بما کانوا یکسبون لاس به خبرې شروع کی چې دروغ وای زما په دې لاسونو باندې لری راغشته لا سونه بوي او مالر راغشتلې ده ابو جهل پر لا سونه باندې او د دوالو جانو د سردار پشا مبارک می غرزولې ده خپي به غوي شروع کچ پمنګ دی فلان کې ګنا ته تلې ده پر عجب به غوي شروع کچ پمې پیغمبر علی السلام ته کنزل کړی دي و ګنا به شروع کی چې پما باندې سرو د وډم ته جوم ټم تو باورې دلې ده اوس بسکه اغا عمل نامه بوته دا سر مخ کی ودا دینه دک دا شیشه ګور اوس دا دانه دک و وجدوا ما عملوا حاضرا اس عمل کړی دی بوته مخ مخ عام نه سام نشی دا غین انکارم نشی کوله. آدم علی السلام بخپل ټول بچو ته ولاړی ځکه اغا اولاد سره حساب کتاب کیږي او چې دا کم پیغمبر امتی سره حساب کتاب کیږي هغه پیغمبر بخپل امت ته ولاړی نو چې د دوالو جهانو د سردار امت سره حساب کتاب کیږي څوک به ولاړی نبی کریم ټول وایي صلی الله علیه وسلم اب مخامخ ولاړی اولاد سره بچو سره حساب کتاب کیږي اوس یو بل منقبه ته مور رومبه چې حساب کتاب شروع کوي حافظ ابن کثیر وایي چې نبی علیہ السلام تبع الله په خپل آواز وکړي چې زما محبوبا ستا د امت نه رومبه حساب کتاب شروع کو خدا ستا په خوښه شروع کوم یو کس را مخ کې را روان دي که یو کس چې دا هغه سره لومبی حساب کتاب وکم یو کس ته را مخ کې که باقي به زه شروع کوم. د دواړو جهانو سردار فرمایي دا وخت به ما باندې ډېر زیات سختي چې خدای دا لومبی امتی مې دې ناکام چرته نه شي ځکه دا الله سره حساب کتاب ګران دی آسان نه دی. عائشې صدیقې ته پوسو کو د دوالو جهانو د سردار نه چه د خدای پیغمبر حساب کتاب بکیږي او کبه نه کیږي وینه بکیږي حساب کتاب بنه کیږي وی ولی الله چوي
چه سوف يحاسب حسابا يسيرا چه الله به حساب آسان کوي مسلمان سره او کافرانو باندې به حساب کتاب گرانی او توی چی حساب کتاب نکیږي الله و عزب کوما د دوارو جهان او سردار او فرمایل اے عائشی دی ته حساب کتاب نه ویل کیږي دا خو اسے پیش کشی دا اللہ بدا عملنا مرا پیش کی و تبوی بند دا جی گناہ کرے وا تا دا اخلاص توبہ و اصطلاح اولائک یبدل اللہ سیئاتهم حسنات دا گناہ اونا میں دل اٹول پنے کو بدل کری زنیغ جنت تازا عرض دے عرض و تب پیش کول کئی دا نیکے و دا گناہ دا تا جہنم تا دا تا دوزخ تا دا تا جنت تا دا تا فلان کی خواہ دا تا فلان کی خواہ دا ولیکن من نوقش حلکا او کچا سر حساب کتاب پس ایمانو کیوشو خواہ تباہ و حلاک دے ان تعدو نعمت اللہ لا تحسوها دا اللہ دمرا نعمتو داری چی اگر شمیر نووتی دی دا خدا نعمتو نو بس ایک شمیر ہے کله تا وای چې دا غمه ډوړې در کړې وا جامه می در کړې وا او دا فلان کې شی می در کړو دا غي په واسه کې عبادت راوړه نو تاسو رده خدای د نعمتونو شکریا بیا کم دی دا تپوس کې عائشه صدیقه د نبی علیہ السلام نا رضی الله تعالی عنها ویل خدای پیغمبر کم لې بدی ګورو د قیامت پرس ولې سخت وروزدا مونږ ځای وخا چې مونږ التمنډو او تا پکې پیدا د دوارو جهانو سردار فرمایي عائشه بل دے ما پس مگر دا دری زینو کے گوارے ما گورا گورا پا امت رحم تا دا نبی علیہ السلام اسو گورا کن منگوالا سوک للپیغمبر علیہ السلام لاول ما دا میزان دا تلی پا خوا کے گورا زبا دا خپل امت وزن تا ولاری ما چیزا ما امت سر دا ما مخی وزن کی گی چیزا ما امت یان داڑی دا میزان دا تلی خوا کے ما گورا او که دا میزان دا تل اخوا که نوما نو عائشه ما بیا دا حوز کوثر پا غاله بانده گورا زما امتیانو بانده بطن دا تیره شوی دا محشر خولو بوالی زبا خپل امت تا دا حوز کوثر نا پا گلاسو نو پا کزو او با سیراب کوما عائشه که التا دیم اونو منتما و التا منوما نو بیا ما دا پولیس پیرات پا خوا که گورا زبا دا خپل امت تماشا کوما دا اللہ نہ بسوال قوم چه رب سلم رب سلم رب سلم اے خدای زما امتیان صحیح سالم ندی پولیس ورات نہ پورے باسا دا قدریو زینو کی بما گوری بل دے بما نہ گوری لومبی زے دا دا محشر پا میدان کے دا تلی دا میزان خوا دا وی ما التا گورا دا غروس سخت دا بیا نبی علیہ السلام با فرمایی ما تبا اللہ حکمو کیو کسرا مخکے کا ویده چی یو خواه گورم و بل خواه گورم چی خدای سوک ورمخ که کم خی طرف تا وزما حضرت ابو بکر صدیق ولاری گست طرف تا وزما عمر فاروق ولاری حضرت علی با ولاری حضرت عثمان با ولاری رضی اللہ عنہم اس بزا گورم چی کم یو کس ورمخ که کم زبا ابو بکر دا مطاونی سم چی ابو بکر ورمخ که که چی دا لنبی صاحب کتاب ستان شروش حضرت ابو بکر با تلاس را کاغی چی دا خدای پیغمبر ما پرید ما مور مخ کے کوا زدہ خدای پا حضور کے دا خپلو نیکو دا گناہونو دا حساب کتاب طاقت نشم لرلے اسے نکا پا ما باندے آوازو شی چی ابو بکر دے دوزخت دی اے دا خدای پیغمبر استا امت استا طول امتیان بزا ما دنم دا وجنو شرمیگی دا دوالو جهانو سردار بدا مطنی ولی که نلوم بی حساب کتاب بمتان شروع کیگی نبی علیہ السلام فرمائی حدیث کی رازی وی پا ما دا دیر صحابو احسانو نشتا حجرت کڑی دی جهاد کڑی دی تور الاس کے غشت دا او دا طولو احسانو نما پا دنیا کی پورا کڑی دی سوا دا ابو بکر نچی دا آغا احسان برب العالمین خدای پا جنت کی پورا کئی دا آغا دا دنیا احسان ما نه اخلاص کلی ابا اللہ جنت کی پورا کئی دا دوالو جهانو سردار بدا ابو بکر لاس اونی سی ورمخ کی کئی بچه ورمخ کی چلون بی صاحب کتاب تاثر شروع شی حضرت ابو بکر بطه لاس را کاغی چنه یا رسول اللہ عمر داد اخواک ولار دے عمر ورمخ کی کا عثمان ذو النورین ورمخ کی کا علی مرتضی ورمخ کی کا اے دا خدای پیغمبرا زما دمرا نیکی نشتا چی دا خدای پا دربار کے زیر شما ماسر حساب کتابو شی نبی علیہ السلام بیدا مطرح کاغی دا اللہ دا حضور دا دربار نباوازو شی
چه اغا خدای پیغمبرا ابو بکر پریدا میرا مخ کے کوا زتا دروغ جن کول نغوالما تا دروغ جن کول نغوالما تا پا دنیا کی دا حضرت ابو بکر متعلق دا فرمائے لیو چه ابو بکر فی الجنہ ابو بکر با جنت تزی تا دروغ جن کول نغوالما ابو بکر متعلق زما دا اعلان دی چه بغیر دا حساب و بغیر دا کتاب دا نیخ پا نیغ جنت تروان شی تا حضرت ابو بکر ویر او اے رونو اس دے زمانہ کم باز خلق را پاسی مسٹر ابو بکر و مسٹر عمر دا مسٹر لفظ دا خود عزت لفظ دے ٹک دا خود زمون دا خلق دا پار دا عزت لفظ دے پا عرف عام کے دا صحابہ و پشان کے دا گستاخی لفظ دے کم زیت دا خلق را سید رونو خپنش ہے دا مون خلق تباو بربادی و غرق ما پخپلا خم شرمولی دی خوست مردی نمی دکنال لنی مون مولیانو تا دیم قدر سوک نرام مخی کئی خم برابر کردی بی خوست مردی نمی نالم ستاد علاقی و سلی با اتمانزو دا مدرسی سر خواک جنازه و او اغ جنازه لده بریتی عمر خان را غلی و دا دی شم خان پلا اجم دیو پا غروزو کئی او قسم در تخورم پا دا جماعت که ناسته با چه ما تی پخپلا واره دل دا غسلینا عمر خان تیلا سونی و وی ابو بکر را غلی ده ابو بکر را غلی ده نو یو سلی و توی وی دادی سووی وی ولی ابو بکر دا رسول الله سخر نو نو دیم دا فضلی اقسخر ده کن مالا کم زیت دا خلق لی فضلی اقتی دا پیغمبر علیہ السلام برابر که او دا غصره دی دا حضرت ابو بکر برابر که دا زمون جن دی دی پیسی او دی دولت من کم زیت او رسول دی مولا زمون نخلاص نده پیر زمون نخلاص نده نیک سره زمون نخلاص نده خدای زمون نخلاص نشو دا خدای پیغمبر زمون نخلاص نشو تازو خو شکریه دا که چه دا خدای پکور که ناسی شکر دا خدای دا که تولو آئے الحمدللہ داس خلق مشترونو خپا نشه تاسو بم خبر یو کبنه خبر داس خلق مشتر دم برا ولی دم بالختون باورتاو لگئی او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث تر توویم ننور تقیاس کوا چه اخیر زمانه بش یو کس بلگئی خدای پوری بٹوقی کئی ما پوری بٹوقی کئی دین پوری بٹوقی کئی مسلمان بئی او نور مسلمانان و بالختون و تردبی و خاندی و خرطیگی و خوشحالیگی با شتک نشتا ما او تاول زوک نزو دا علماء کرام ناسی دای تا پوستیو کا کم سری چه خدای و دا خدای پیغمبر او دا قیامت روزه او دا قبر عذاب او نکیر منکیر پوری خانده و کرا دا کافر دی و خدا پی طلاق دا او چه کم خلق و سر لاسون و پلقی او بالختون و سر او دبی دا دین مخ کی خدا طلاقی دا طول کافران دی کم طرف تا لاره اخیر یو پوٹی لک سوچو که رو دا خلی چه خوزه لک پا سوچو خوزه و ستا دا مور مخ که تا کنزل کی گی تا برداش کولی شه ستا دا پلار کنزل ستا مخ کی گی تا برداش کولی شه ستا دا رور کنزل ستا مخ کی گی تا برداش کولی شه او ستا مخ که دا رسول الله مبارک کنزل کی گی تا سنگ برداش که ستا مخ کی دا خدای او پیغمبر تا کنزل کیگی تا سرنگی برداشت کی ستا مخ کی او صحابی تا کنزل کیگی تا دانتا پختون مسلمان وی تا دا غیب برداشت سنگا کی او چه بغیرتا بغیرت ہے او برداشت کولش ہے نو خان دا و سرم مجلس نا پاسا مرین نشنی وی مجلس تا پاسا مجلس ور تا پریدا خویاو خبرات رونو کن کدا خلق دیرم بیخوند شی او دیرم بغیرت شی دا دی قرآن او دا پیغمبر دا حدیث و حفاظت بسو کئی اللہ با کئی قیامت روزے او دا قبر عذاب او نکیر منکیر پوری خاندہ اکڑا دا کافر دے و خدا پی طلاق دا او چی کم خلق وسر لاسونہ اپڑا کئی او بالاختونہ وسر اوڑا بئی دا دین مخ کی خدا طلاقی دا تول کافران دی کم طرف تلاڑے اخیر یو پوٹے لک سوچو کے دو دا خلی چی خوزے لک پسوچو خوزا وا ستا دا مور مخ کی تا کنزل کی گی تا برداشت کولی شی ستا دا پلار کنزل ستا مخ کی گی تا برداشت کولی شی ستا دا رور کنزل ستا مخ کی گی تا برداشت کولی شی او ستا مخ کی دا رسول اللہ مبارک کنزل کی گی تا سنگ برداشت کی
ستا مخ کی دا خدای یو پیغمبر ته کنزل کیږي ته څنګه برداشت کړي ستا مخ کی یو صحابی ته کنزل کیږي ته دا پختون مسلمان وي ته هغه برداشت څنګه کړي او چې بے غیرت بے غیرت او برداشت کول شي نو خان دا وسلم مجلس ته پاسا مله نه نشي نیمه مجلس ته پاسا مجلس ورته پریدا خو یو خبره ترونو کوم کدا خلق ډیرم بے خوند شي او ډیرم بے غیرت شي د دې قران او د پیغمبر د حدیث حفاظت بسو کوي الله وکي نن درته نواز شریف صاحب اسلام روخ کړي د پیټار نه درته بیا مار روخ کړي زمون قسمت هم دغه سي خپکهږي ما وی سیاست ته سیاست یو زر نه لري نو بیا هم دته وایم کپه خپکهږي او کپه خوشالهږي دا زمو اسلامي خبره ده دندنګي درته بیا راوست اسلام راولم اسلام راولم شریعت بل راولم افسوس مال او تعالی اسم لکه یوم یاشت او دوم یاشت پدیم باسو شو چې شریعت راولو کرانه و یوم یاشت دی باندې باسو شو اسم لکه چې کم ناشتی مسلمانان وزیر اعظم صاحب وې مسلمان صدر وې مسلمان سیکرټری وې مسلمان سینیټر وې مسلمان ملک جوړ د اسلام پنو ماوی ماوی نواز شریف کاکا په یو قلم تا چیف جسټس غونډه د عدالتي نظام مشر کور ته ولېګو وی دې کې کوي نه دیګو په یو قلم تا لغاری غونډه صدر مشر صدر هدي کور ته ولېګو ولېګو کو نه دیګو جواب پورا کوي کنه خوله بندې کړه ما کرا خدا غ بکسه نشته تاسو کرا خو شکر الحمدلله دا غ بکسیم پرتی دی دا غ شیم در کرا پروت دی افسوس خپکهګه ما بخوا چې به زمونږ لور خور چې ته پیښور ته لاړه یا چې ته بازار ته به لاړه مونږ به وی سینما له لاړه نن دې ولا کور ته سینما راوړی دی تاسو کله خو دغه څیزونه پراته دي که تاسو نه یې خبر زه دومره نه یې خبر لکه څومره چې تاسو خبر یې نو په یو قلم دې صدرم ولېږه نو بله ورځ دې بیا بل بریتو چې هغه جرنیل د فوج مشر چې هغه وی یاره اسلام ځکه نه راځي چې فوج مخالف دی جرنیل کاکا نه مني یاره مونږ وی رښتیا دا جرنیل کاکا به ډېر زیات بریتونه به ازمري نیولې د محکمه هم څوک غږ نشي کولی نو چې ورسره روانه شوه په یو قلم یې دسخت وکړو زه کور ته نه شبه فټافټ ځه ما ته مینډیټ مینډیټ ورته وایي مولانا بجلیګر صاحب سره مخکې ورځو کې ملاقات شوی تر یو چې د اوزګار شم یو ګپله وله ځم ما ته وي پولیس راپسې راغلی وی ما ته چې تا زمونږ نواز شریف مدیر اعظم صاحب ته چیندخ ویلی دی وی ما چې ما خو چیندخ نه دی ویلی وی نه ویلی دی کیسټ کې مونږ سره بند دي وی ما چې کومه جلسه کې وی صاحب کیسټ یې راپسې غټ راوېستو چې دا ستا کیسټ دی او په پلان کې دی کې د قصه خانه بازار کې جلسه کړې را شهیدانو سره او دې کیسټ کې دی ویلی چې وزیر اعظم چیندخ دی خدایا ما و تا کم دی چین دخ ویلی دی یاره گم نه خدا لفظ می ویلی نده وی مولانا سه ویلی دی او وی ما وی چی یاد می شو چین دخ می نده ویلی خدا مندت مندت می ویلی نو ما دا خدا چل تک نرا دی نو مندت می دخلی نو تی مندت پا دی انگریزه کی چین دخ تا خلی نمی مندت ہوتی دی نو پا دی چل بدا شیب خپشی وی خبر ادا درونو مندت تا تاثر دی یا قلم سرا تا په مخه لغاری سه پورته ولېګا جرنیل دی ولېګا او د چیف جسټس د پاکستان د اعلی عدالت نظام مشر هغه په یو قلم پورته ولېګا تا په دې کې د اسمبلی سره سلا کړو د خدای د قران لپاره سلا کې راولو قرانه ولو هغه له خدای سلا نه وکړي دې له سلا کې قران راولم کړه ظالم په خپل اسلام یو یاره کې دا سلا کې کراولم او قرانه ولم دا پیغمبر حدیث راو علم کرانا ولم یو پوٹے پا دی خبرہ سو چکا پا خپل اسلام باندې ویارے گا او بیا راو علم ورانا ولم ستا وی ما و تا دون آسانا پرمولا خولا میں پا دی پرمولا ملوکا کہ یو منبر حز بے اختلاف چلا کم قرآن چگی ویچے نمانم کہ دا پیر سر دسخط اونکا راش لما پا دی مخلال اتوکا او پا دی مخلال سپیڑا راکا اگر سشی دے اگر فارمولا افارمولا دادا چی بخاری شریف راوالا پا دی سر رپاس اکیو او دا خدای لوی قران راواله په سر د پاسه کېله خو له غونډې مې کولا او کورتا سي نه چتا د انګلیش چتا د 1 2 3 او دا بوک 1 او بوک 2 چتا روانه دی په سر کې نه دي الته ورته خایا چې دا بخاری شریف او دا مې د خدای قران راوړلې اې د قومي سملې منبرانو
دا دواله می دل روړی دی لاول خو پدې قسم خورم چې دروغ دته نه ویم او بیا دا دواله می روړی دی له اوټ غواړم دی له اوټ ورکوي کنه ورکوي وای د قومي سمجو د سنټ ممبرانو بدې له اوټ ورکړیو کبه نه ورکړي چې نه وی ورکړي چې دلته دې خلکو در سرمن استوي دا خو اسانه نه دی وای ولا بیا سنټ تا سنټ منزورې او نه منزورې منی او نه منی وای ولا سنټ تا ودا بخاری شریف او دا د خدای قران مې دل راوړې دی سنټ ممبرانو مام دو ککړې دا توبه او باسم خدای تا دا قران او دا حدیث گوا کوم او تاسو ته هم چې توبه او باسه او راځي دی قران او دی حدیث ته اوټ ورکو کم د سنټ ممبر بدا سي ظالمي چې هغه د خدای قران او د پیغمبر حدیث او نه منی او غبرت کی او منه مری ک منی با مړه دا قسان علاج کیتا احسان دا دې د کم نه نه ګوتارو وستا ډنګ ډنګې ډنګې اوس خلکو ته داخه لاول دې پکې د پښتون خواشو شراب پرې خو بیا دې پکې دا شو شراب پرې خو دا چې زهره راشه دا نېشنل پارټی مان خلاف شو او دا ایم کیو عمران لاړل که دا موریان سادهګان غوندې خلک دې په دینوم دوکه کوم دادان سره مرګري کوم موریان وته سوې وی بالکل مرګري دي هم تا غواړو هم تابیر المؤمنین هم ته مشره زمون بل مشر نه پکار خو چې دا سدی وي راشه لکه نر غوندې میدان ته روزه او وای چې اسو می ویلې دا ټول په حقیقت مانو کوم نه نو دلته شریعت اعلان کړو ما سره اخبار کټینګ پروت ته کوڅو کې ګوره ورته خول شو نو د شپې لار نو په کراچۍ کې خزو تا تقریر کو ال تک صرف خزو او وزیر اعظم صاحب ورته مخامخ ناستو خود ته سوي وی ما خود اسلام د ماکه وکړه دی ته د ماکه وای بل د ماکه مې وکړه د اسلام او اسلامي نظام راولم خو تاسو چې خپه نشئ تاسو چې څنګه مخ کې وای کنه نو روستو بم دغه سی مې داس اسلام خو ما ته د پستر ګونه دی دی چې خدای پکې بربندي ګرځي سینما دی پکې کولاو ګرځي او التبل دام داسره د اخبار کټینګ پروت ته چې په مری کې پاغه ولا د اخبار او صاف اخبار لیکلو ما سره پروت ته وی وزیر اعظم شپ چې پنن روز باندې اعلان وکړ چې اسلام راولم نو په مری کې په هغه روز د کلب او د شرابو پرمټونه ورکړل او یو وزیر دی چې د کوچانو د سپینی دغه سپېلې پیجنې څوک دی د کوچانو د سپېغون د کټا سره دی او د شکل ته چې وګورې کنه دا چې چوا غون د شکل دی ډېر مې بد شي سرتاج عزیز هغه را پاسې ده سرتاج عزیز هغه نه تپوس کوي شیرانی سیب ته تپوس کوي ورته وای چې سود سره بس کوي نه نه وي سود خو بای سود بم پکې چالو مشاهد حسین نه پکې تپوس شو وی اسلام راواله وی او وی الته خو طالبان لاس پرې کوي سر کٹ کئی زناکار لا رجم ور کئی سنگ ساری ہے نا نا اگر طالبان برانڈ اسلام نمن لاس با پکی نپری کی گی سر بم نقلم کی گی لاس بم نپری کی گی او زناکار لبا رجم او دوریم نمیلاوی گی خانو تما تا اغز مریو خواه چه نیخ پیشتا نی لکیشتا نی سرشتا نی خیتشتا او نیم لاشتا دا سی زماری ما تتاو چه تخولشه ایو سری بل تاوی وی دا زماری ستا وی نا آغا والا پده لاس دا زماری نقشه جوڑو لا نو چه دا سی ستنی والا خخ اکلا پستن بانده خاکونه کول وی دا سی جوڑه وی دا لکه جوڑو وی لره کلا لکه پتی کٹ کا لاس می خوب شو نو چه دوباره بیا بل دا وی دا سی جوڑه وی دا والا خپی جوڑو کنا وی دا سلی خوگی لره کلا خپیم تی کٹ کا نو چې بیا داسې ستن را واغېشته او ټک ټکې جوړو کړل وی دا وله څه جوړی وی دا وله غوږونه جوړوم که نه وی لرې قدام سړی خوږی نو چې بیا وله ټک ټک شروع کړل وی دا وله څه جوړی وی دا وله سر جوړوم که نه وی بېختې له دې سر وخېږي وی هغې خو مړه کړو نو سړی ورته وایي چې لکۍ پکې نی خپې پکې نی غوږونه نی سر یې نی نو داسې زمری به د کوم ځای نه زه تاله راولم نو چې ښځې پکې ازادې ګرځي سنیما پکې ازاد ای د سود پرمټ پکې آزاد دی د شرابو پرمټ پکې آزاد دی د قاتل سر پرې کول پکې نشتا د زناکار سنگساري دل پکې نشتا د غل نه لاس پرې کول پکې نشتا زم نواز شریف سے د اسلام دی اوسا او په لاهور کې چې تا د ریوند پر اوټ باندې ځان لکم سیدونه جوړ کړی دی الته سنبال کا د اسلام زموږ نه پکار زموږ د طالبانو په شان اسلام په پاکستان کې پکار دی
زاغ اسلام غوارم چی سود پکی حرامی زاغ اسلام غوارم چی زنا پکی بندشی زاغ اسلام غوارم چی خزون پکی سادر توشی او خز خپ آرام کور کی کینی او خد حیا جن پخپل کور کی تیرائی زاغ اسلام غوارم چی شراب پکی بندی زاغ اسلام غوارم چی دغل نلاس پری کیگی زاغ اسلام غوارم چی زناکار سنسارو لشی او کردین علاوه اسلامی دابد اکبر دین الهی وی اما تا ندی منظور زما مشران و علماء محکم رد کرده دی سرونه پی پری کرده دی او اوسم انشاءالله چی پده وطن کی مسلمانان پختانشتا ده اسلام مون بیان منو بیم زخو آغا اسلام غوارم چی کم ده صحابه اسلام ما تا او سره وی وی ده طالبان و اسلام ما وی رو را ده طالبان و نم پا کسی ده پار آخره طالبان براند اسلام پلان کی براند اسلام پلان کی براند اسلام دا نمونه سره پار اخلی لا شوګور افغانستان کې کدا عمر فاروق د زمانه او د عمر ابن عبدالعزیز د زمانه اسلام او دې کې د نوک برابر فرقی نو ما دام ریجکت کړی دې دام نه غواړم او کنه دا مغه شی چې کوم الته دې نو بیا دې اسلام سره دښمنی دا او طالب سره دښمنی ورونو خبره دا ده چې ټول غب شپ دې خو خبره دې پورې کوم چې حفاظت د دین به څوک کوي جواب را کوي الله به کوي او مثال به د تزوخم کوي دا سه مثال د تزوخم چې تعالی دی ضیاء الحق صاحب راغلی لسنیم کالا غم د اسلام دنګ دنګ یو دنګ او په مونږه حکومت وکړه لسنیم کالا چې اسلام سره غداری او دوکاو کړ خدای وسره څوک کړ د ځمکه او د اسمان په مینس کې د یو کم دیر شو جرنیلانو سره جدا جدا خدای ګیرول شو خو الله خلق تو خل دا سه والو زل چې د غوخه قطرې هم د خلکو ته معلوم نشو کته په اسلام کې مخلص نواز شریف صاحب راځه را میدان تشا دا ټول نه مخ کې ځنی مار غریم دلته پس شاته ولاړم دا پښتانه در پس شاته ولاړ دي او کنه اسلام سره غداری او دوکه کول غواړي قسم دی چې د نواز د جاولق سره کملو با الله وکړه دا غینه خطرناک حشر به مستی تبوینه چې خدای سره سکی باقی د دینی حفاظت ته زبنه ما الیاس مولوی صاحب بای اغه بنی مولانا محب گل صاحب بای ابنی قایس صاحب بای بل عالم بای بل عالم بای خو خدای بر دی دین حفاظت خامہ خاک یو محکم کړی مولانا قاسم نانوتی رحمت الله علیه دارلوم دیوبند جوړی دارلوم دیوبند جوړی مرګرو سره یو سره مشوره بل سره مشوره چې دیوال کمزه وو مو دار الحدیث کمزه جوړ ګور اوس چې ستا د دین حفاظت به څوک کوي اوس کمزه دیوال خلک چې کوټه جوړه انجینیر سره سلا کوي علاوه نقشه جوړه کوي دلته کچن جوړ کو دلته دیوال وو دلته فلان کې شو دلته فلان کې شو دلته فلان کې شو دلته کې ولاله غسل خانه جوړه پچی په ولاله پچی د سماتای او دلته کې فلان کې شو دلته فلان کې شو مولانا قاسم نانوتی رحمت الله علیه فرمایي چې لکه مې شک و چې خدایا دار الحدیث کم دے جوړ کم دیوال کم دے زمان پڑا کے سودا وا وے دش پیو دشو د دوارو جہانو سردار می ولید صلی اللہ علیہ وسلم چې می سردار د دوارو جہان ولید ما ته چې قاسم اولی پریشان ہے ای بچ سے پدی پریشان ہے مچ دا نقشہ تا سو برابر کی چې دا دار العلوم جوړم چې کم دے کې جوړ کم وی راز در تا نقشہ برابر ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امسا مبارک را واغشت او پیزار وستو پانی یو وسته خپل لخ پیرا روان دي او ام سیر اواغش تو کر خیر اخ کو دلته دیوال نه تاګي دلته بل حدیثو زے جوړ کے دلته طالبانو له زے جوړ کے مکمل نقشه واچولا او پاغه زے وګر دی دو او رانه لا راویخ شم چې راویخ شم پړه کې سوچ کوم چې پیغمبر اعظم ته نقشه وخولا اوس لکه سوچ کوم چې ان شاء الله کثیر په دغه اندازه کار کوم چې سار ولم اغزیلا تش میدان لورلم زما د قسم په خدای وی مولانا قاسم نانوتی رحمت الله علیه لیکي زما د قسم پر رب العالمین وی چې په کم دی له دوارو جهان سردار قدمونه خو او مغه څنګه د پیغمبر علی السلام د خپې مبارک قدم نشان په غزه د پاسه پروت ته کم دی چې له دوارو جهان سردار ما ته په خپل امسا مبارک باندې کړ خلاخ کړی دا د دوارو جهانو د سردار دا امسا مبارک کرخه په غزه کې نیغه پرته ده انجینری بدل څوک کوي نبی علیه السلام بدل کوي قدر زر زرگر شناسد قدر جوهر جوهری
دا علم پا قدر سو پویگی دا خدای پیغمبر پی پویگی مونگ دا علم پا قدر نپویگو امام ابو داود رحمت اللہ علیہ ناستے او سال تستری رحمت اللہ علیہ راغے لوے بزرگ دا زمانے رے دون پی جنچی سنگ راغے کیاو تری سیب وی دا سال تستری دے وار پاسی دو زانتے را ترغار باسا وی سیب مون پی جندے وی دیو خبر لراغلے زما یو کار بکے وی بالکل وی نپا وس کی دی وعدہ را سر اوکا وی وس کی می وعدہ میرے چستا خبر بمنم وی سا خبر ادا وی اے امام ابو داودا تو چکا مجب باندی دا دوارو جہانو دا سردار احادیث لو لیو پاغی دا احادیثو ویرد کے استاد پا خدای قسمی کی دا غجب ما ترو باسا چی لگا گندی او پوٹے اخ کل کما دا حدیثو پا قدر دا پوئی کی مم چه کم سره ده حدیث و خدمت کو چه کنزل کو نو جبل اول پاغ پا کو نیخ چه کنزل کو عالم پسه بزرگ پسه ده خدای ولی پسه چه مونگ خلق خلق پر اوبوی اینزی مونگ ده مولا و ده عالم و ده پیر پا کنزل وینزی امام مالک رحمت الله علیه ده حدیث و درستان هسته یو سره میدان تراغه ده خلق و پسطنو بانده قدمونه که خود لو نیخ مخ کراغه خلق حیران دی جی بیا دا بسرے دل دل پیغمبر دا حدیث و خدمت کی گئے او دے دا خلق پسٹونو قدم علور خو من دی او دے نیغ راگ دلتا امام مالکم حیران دا سرے و تو امام مالک تا وی لگو نیرا پاس او دیر کسا پارا وی لگو نیرا پاس تا ذرا میں کار وی اول دا تاوے امام مالک سے بمور پاس زان تیرا ترغالا باس پر یہ تندید پاس اخکول امام مالک سے بتوی دا سمجھتا سر پارا وی زماری قسم پا خدای وی بیگام دیده که خوبی نما امام مالک با اغذای که دا حدیث و درس دا ناستو دا پنجری مبارک خواکی چی کمزی با رسول اللہ مبارک اعتکاف تا ناستو از امونگ دی مرگری سراج الحق سے اس مخ کیوئے کن دا پنجری مبارکی سپت دیو کن آیا شاعر وی کن وی اے پنجری تا سر پا پر دا جانان آرام کری دننا اے پنجری تا سر پا پر دا جانان آرام کری دننا ما تخکارک لنظاری دا محمد مدنی صلی اللہ علیہ وسلم قسم دیچو وطاو درے گی کنا پنجری مبارکی تا اللہ دی ممتازو ٹولو تا مخام خود رئی کہ تب اخوان پیشے یقیناً کہ جنت دارے ہو کہ جنت بل دے جنت خمدہ غلی چی مخام اخوات او درے گی منگا موائیو اللہ دا دوار و جہان و دا سردار ملاقات نصیب کے خدایا دیدار نصیب کے اے خیراتی غوار و خیراتی دیدار غوار دا پیسو دیدار اس تا نصیب کوم کا غواری سو غواری دیدار اس تا نصیب کوم دا زمون دا اہل سنت والجماعت عقیدہ دا او دا متفقون علیہ خبر دا چی کم سلی نبی علیہ السلام روزے مبارک تا مخامخ ادرے دا نبی علیہ السلام ندے سلامم اوری او پیجنی ہے ہم چی دا فلان کے راگلے لرشکن شیخ الہن سیب لکی مولانا محمود الحسن دیو بندی وی مدینہ منورہ کے ناستوں دوڑے بم خوڑا وی چی کم پوٹی با پاتی شو دا کڑکین بم آگے غاڑاو گردو وی یو ماشوم برا تاو اگا پوٹی بیرا گوندول وی سب اخوالل او سب زولے کی واچول کورتا بیولل دیر خوبصورت دا سی ماشوم بچیو وی هرانا ما پیلا خپشو یقیناً دا مدینی منواری پا پیشوگانو دا سلیل تسلی کئی وی اوراد میرا ماشوم دا مطرونی وچی بچی دا تسکے وی دا ما مور دا پلار میں مرد دی او والو ماشومان درون می دی مور باندے میں خدمت سک نکی او نا خدمت کولی شی نا دا ما دا غا طریقہ دا چی دا گرزم او دا جان چې دا کوم ټوکلي موکلي پاتې شي دا زرا غړنوم په خپل هم خرم هغه ماشومان او یتیمانان لرو کنه د مړو وې مې چې بچي یې د کم ځای وې د مدینه منوره وې مې چې بچي نه سب د کم ځای دی وې د انصارو د نبی عليه السلام د مدینه منوره د انصارو بچي یې ما وې دې نه مې راسه داري واله چې یا خدایا دا د پیغمبر علیه السلام د انصارو بچي دی دا حال دی وی ما وته چې بچی یو خبر راته کوم دا سه کار وو چې لار شو مرده دی وایا زه د بند دارالعلوم کې د حدیث استاد یم هندستان کې ځان سره بده بوزم علم بده باندې وکم او خدای بده نخولی علیم جوړ کی زما زوی بشه زما بچی بشه او چې علم شي بیا راځه دلته کې دین خدمت پکې
وی ما ته غلط کوي چې زبا مور سره سلام وکم وی ما چې لار شو کوم سره سلام وی الک لار مور سره سلام کړه وی بدر چې د جمعه ته راوتم باب جبريل نه په خواطا باب جبريل دی باب النساء دی مخامخ بقیدا برشین گنبد دی مخامخ پنجره مبارکه ده او مخامخ مواجهه شریفه ده او دیخوا ریاض الجنت ده اغا ده جنت توتا که ده دوال جهان سردار فرمایی وی ریاض الجنت ده جنت توتا ده ما بین بیتی و منبری روضتم من ریاض الجنه و منبری علی حوزی او زما ده منبر با ده قیامت پر ده حوزی کوثر پر غاله پروتی ده توتا با خدای ده قیامت پر اخل جنت کی بیگ دی دی وجن علماء لیکی چی التلاش دو رکات نفل که و دعا که دعوایا و خدای دنیا کی دن ده جنت مکی لرا وستم او اخیرت کی مم ده جنت مکی نصیب کا وی چی بار تاواتم وی ده ما شمرا روان دی وی ما دو چی کاکا جی ده گدره گا وی وطاو دریدم ایمه چی بچی مور سر ده سلا اکلا وی چی او سلامی اکلا ایمه چی مور ده تسووی وی کاکا جی مور را تاوی چی دیر خدا زما خوا خدا لار شک عالم در نجور شو که عالم در نجور نشی استاد یو کس در نفقی او در غمو در روڑای نخوب از اخلاس شم کنا بچی می گندی در رزق درک می نلگی زوان می نشتا ظلمی می نشتا در گٹی وٹی می سوک نشتا دی زر بچی چه چرت دی لار شو سرا استاد یو کس در خرطی را چه در بچ منو دام زمان در پارلوی غنیمت دی وی ما و توی چی بچی فلان که راز بانی زمون قافل روان دو والا دا حل تبراشی ما سر با قافل کلار شی وی چی لکتی مخ که روان شما وی دی ما شما را پس عوازو کچی که کاجی لگو دریگا اقل دیتا وی منگوی خدایا دی نبی علیہ السلام دیدار می نصیب که اللہ دروغ وی کرشتی آگا دیدار نصیب که دکن عمری که داخل او کچی دیدار نصیب که او کن نصیب که خدایا تم اخبل دیدار نصیب که نو دا خدای دی کورل اللہ برطال دا قیامت که نمت چه خان البته زما کورو غیره وته نه وکنه زما د حبیب روزا غیره وته نه وکنه اسی دي در مفتو کې خیراتی دي در غوان کاکا جی له ګذره وی وتره ده وی ماته چې تما کم وطن ته بوزي وی مې هندستان ته دی بوزو وی ماته راسه روزه مبارک ته ګو تما خا مخونی ولا چې ا کاکا جی چې تبه کم وطن ته بوزي پاغه وطن کې دا شین ګمبت شته او کنيشته ده دا مناره و باب السلام او دا ریاض الجنت او دا پنجره مبارک پاغ وطن کشتا ده و کنشتا ده وی سر مخکتا که و جلا را لرا لا چه بچه که دا گمبت علتا وی دلتا که منسا کولا که دا پنجره مبارک علتا وی دلتا که منسا کولا که دا مناره علتا وی دلتا منسا کولا که دا باب السلام علتا وی دلتا که منسا کول دا خو علتا نشتا ده که دلتا که منسا فر لرازو وی ایکا کاجی زما دا خبر و آورا زما دی قسم پر رب العالمین کدا دنیا پا کرونو پا هزار هاو نعمتو نشی او ما تا علم نصیب کیگی دا عرص ور پسی قربان شا سڑی ٹوکڑے بخورما دا جانو دا پاتشونی ڈوڑے بخورما خدا دی گمبتو دا پنجرے پری خو دو تا تیار نیما ایمان دیتا ہوئی زمونگا جان سیبان چلیش ما سر یو تنیو مدینی منواری تا چلالو یرا وی کله بزو حالا خدایا می بڑا بانده دا تو رمزو برگا می خراو ورئی دل یورا بانده خط لیکا وی کور تا خط لیگا می روا چه دل خط لیکا ما باقی که لیکلی زوی تا لیکلی چه بچه می خپی کئی که نکئی ما تا خط راو لیگا ایتا می خدای دستا پاگا می خشرق راو گروزه دل تس خلق سکی و تسکی آی خدا دقا زمونگا جیان سه بانده یو کس پکیو چه مدینه منواره تا ورنه نواتا حاجی سه بوی که نا زلگی استرگی لگاو دا قدم لارن دا زلگی استرگی لگاو دا قدم لارن دا حضرت پی ایخی قدمون دوم رخوارن دا یسی مدینه منواره تا ورنه نواتا نو سپلی اخوا و غرزوله دا منسره وجیو سپلی اخوا و غرزوله او دا شعر شورو که او پما خانه اقداس پیاده ور روان شو ال تخون ورم لگی او تاوم ډیر زیات دی یاره دې لکه می دې سړی خو مونږ ملامت تکلو کا چیکلو خلک وو چې مولا سره پلو کې روان دی مختدی سپلې غورځو او داسې روان شو خدایا دا سو شو لکه خلک کچا ملامت شو ما او یو دوه قدمه واغشتل منډه کړو سوري پسې منډه وای کله یو خوا منډه وای کله بل خوا منډه وای ما و صدر ور غورځو مې پیسې در لپاسه پکې
ما ویغا که خپی بی نسو دیده او دا خپو پتاو با نپریوتا اگا پا جیاباد که خورو که پروت پی اگا عشق وار اگا جدا خبری دی تا اگا سی ما بی خپی پولی شوی ملکا پا قلار که نا اگا عشق تا کی نشتا اگا عشق والا پا عمرزو که پروت تی اگا پا جیاباد که پروت تی اب اگا پی بلخ پی گر دیده اس نر پس مند سوری پس مند وی اجان سیبان دا دی وطن حج ننی خبر غریبانان چلار شی ما توی کل بزو یه دا خدای بنده دا خود توس را لی سلویخ منزونه با پورا کو وی دا با سور وزی که پورا کی گی می دا با پاتور وزی که پورا کی گی وی بیا بزو نه دا سگو قسم دا تا خورم پا دی جماعت که یاو کس را تاوی پا مکم وزمه که که مدینه منواری تلانو تلی تیر کال نابل کال ما ته وی د ما ټیکټ کلواندې کیږي مالې مخکې کا کوړ تدم یا د خدای په بره غوړون شه مدینه منوره ته نه تلې وی بیا برا شو کنه اوس راغلې نه دی او بیا برا شو هغه ما شو مته سوي وی د ما دا ټوکړې قبول دي دا جانو دا پاتوشنه ډوډۍ می قبول دي نار نهوره می قبول دا علم می نه دی پکار دولت می نه دی پکار کورونه می نه دی پکار خو کاکا جی ردی ګمبت پرې خو دوته نه ایم تیار التو قسم قسم سیزونه دی نه امام مالک بکم نه ناستو اغه زای بناستو چې کم ځای کې استوانه حرس وته وای چې کم ځای بر دوارو جهان سردار اعتکاف ته ناستو دا سړی وته وای را پاسه ما تر تر غاړو ځا امام مالک ور پاسه دوار تر غاړه وت وی په دې تندې خلکو مو خلک کا امام مالک وته وی دا وای زما دی وی قسم په خدای وی چې بیګا دا ده کې ولاړو ما د دوالو جهانو سردار راغی مرګری ور سره دی وی مال امام مالک را روان ک امام مالک را راواله وی تا ته سوال جواب کو تور پاسې دی او دا زین دی را پیدل د یارینا د حضور پاک غول دا زین دی را پیدل نبی علیہ السلام د فرمای امام مالک یاری گاما را دیخ واشا چه لگ غنده زان تا دی را ترغار باسم او پا دی تندیری لگ غنده خکل کما قدر زر زرگر شناسد قدر جوهر جوهری دا درو پا قدر زرگر پویگی دا حدیثو پا قدر رسول الله مبارک پا دا خورو که دن نپویگی حضور پاک دا حدیثو پا قدر پویگی وی بیرت زوله که زمرو دا یاقوت و مرجان در واچو امام مالک پا توسوه وی دا تب تما تا ولی دا ترغاره وطه وی ما وی چه اغی سینی پوری دا خپل سینه و مگم چه کمی سینی پوری بیگا دا دوارو جیانو سردار خپل سینه مبارکا مگلی دا اغا تندی خکل کم چه پا کم تندی بیگا دا دوارو جیانو دا سردار لال مبارکی پریوتی دی دیل را علم امام مالک وطوی چه تا خبر او کلو زما خبرم واورا چه پڑکی ری دا ایمان او دا قرآن او د حدیث قدر راغ اس بس کې اوس بداس کې امام مالک وته سوي وی چې تارا ته قصا وکړه دا خبره خو ما پټه ساتلې ده خو زما دې په الله قسمی چې کله د پیغمبر د حدیث په دې مسند باندې ناشته ما او دا کله دلته په دې بستر باندې ناشته او د نبی علیہ السلام د حدیثو خدمت می شروع کړې ده وی دا چې په پمانه د تیرا شوي چې په مشبر ما د نبی علیہ السلام ملاقات په خوب کې نه کړې ایمان دیتا خبرم رونو دے پورے کولا چی دا علم پا قدر سوک پوئی گی دا علم پا قدر اغا سوک پوئی گی دا عالم پا قدر دا قرآن پا قدر اغا سوک پوئی گی چی چا تا قرآن مخی تا پروت تے نو دا حضرت ابو بکر قدر با سوک پی جنی دا عمر قدر با سوک پی جنی دا عثمان قدر با سوک پی جنی دا دوارو جہان و سردار دا سے ناستے دا خپی مبارک کی اخکار دی حضرت ابو بکر راغے ہم دا سے ناستے حضرت عمر راغے رضی اللہ عنہما دا سے ناستے حضرت عثمان راغے نبی اسلام زر دا سے کی ناستا او صادر مبارک پخ پورا خور کو عمر فاروق جلالیت لری او دی خدای پیغمبر ابو بکر راغے رانیغ نشوے او ندی خپی پٹکلے زر عالم او مغا سپاتے شوے عثمان راغے نو نیغ کیم ناستے او خپی دیم پٹکلے وی او مرا پا قلار کینا دا آغا چانا زا حیا والے اونکم دا کم ذات نا چی اللہ دا آغا فرشتے حیا کئی عثمان نخو اللہ حیا کئی دا خدای فرشتے تے حیا کئی زرے تے والے حیا او نکم او دا عثمان پا قدر بسوک پیگی آغا سڑی با پیگی چی کم دا عثمان او دا حضرت ابو بکر او دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہم سیتا بیدار دے اللہ دے مم سیتا بیدار جوڑ کی بہر صورت
حضرت ابو بکر صدیق با لاس دنی سے برستو کی گی او آغا با نبی علیہ السلام بے مخکن را کی گی او اللہ با آوازو کی کہ اے پیغمبر دروغ جن قوم دینا تا پخپلا فرمائی لی دی چی ابو بکر فی الجنہ ابو بکر جنتی دی نستا خبر کی دروغ نوارا ولم اعلان دی زمان ابو بکر تجری دی بغیر حساب و بغیر کتاب جنت دروان شی عشر مبشرہ نمون پیغمبر علیہ السلام مغشتی دی داغین پس با آمی ساب کتاب شروع شی یا اورا کوٹے گن دی نکتہ در طبیم نبس کن یا کس باندی با آوازو شی جہنم تبی روان کلی دا فیدی یا خبر آتا کن چی جہنم تی روان کی آدم علیہ السلام با نبی علیہ السلام تاوازو کی چی اے پیغمبر اے احمد ستای امتی جہنم تی روان کلی تولو وای صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام با آوازو کی فرشتو تا چراوے گردوے فرشتی بوتا نگوری بیا با آوازو کی اے فرشتو زمانا امتی رو گردوے زمانا دا دیو شیفاتے دے اغیب بیا روان کلی شا تا بے نود رئی آخر اکی با فرشتی والا آواز ورکی تو رستا قرآن کی ندی راگلی قرآن کی ندی راگلی کہ علیہا ملائکت غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون دو زخدا سے فرشتی دی چیغا سخت لدی پچی اولا نرمی گی او چی اللہ سا حکمو کیغا پورا قیدہ بل چی خبر نمانی وی خنا زس حکم وی اللہ تا ہوایا نبی اسلام با اللہ تا آوازو کی چی خدای زمارا دی امتی و زمان یو خبر پاتی دی لگن دی را واپس اللہ با فرشتی دی را واپس اکی بیا ولی صاحب کتابو کی نیکی با یو طرف تا کی گناہونا با بل طرف تا کی دا دوارو جہانو سردار دا دی لستونی مبارک نے اولا کوٹی گندی کاغذ براو باسی اب اولا پنیکو کی واچی وقتی نیکی اسپکی و جہنم تروانو اس بے نیکی درنیشی گناہونا بے اسپکشی اعلان بوشی جنت تروان کے سمرا لیل خود یو کس باندی با آوازوشی جہنم تروان کری دا فیدی یو خبراتا کو چی جہنم تروان کی آدم علیہ السلام با نبی علیہ السلام تاوازو کی چی اے پیغمبر اے احمد ستایو امتی جہنم تروان کردی تولو وای صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام با آوازو کی فرشتو تا چراوے گردوے فرشتی بوتا نگوری بیا با آوازو کی اے فرشتو زمانا امتی رو گردوے زمانا دا دیو شیفاتے دے اغیب بیا روان کلی شا تا بے نود رئی آخر اکی با فرشتی والا آواز ورکی تو رستا قرآن کی ندی راگلی قرآن کی ندی راگلی علیہا ملائکت غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون تدو زخدا سے فرشتی دی چیغا سخت دی لدی پچی اولا نرمی گی او چی اللہ سا حکمو کیغا پورا قیدہ بل چی خبر نمانی وی خانا زس حکم وی اللہ تا ہوایا نبی اسلام با اللہ تا آوازو کی چی خدای زمارا دی امتی و زمان یو خبر پاتی دی لگن دی را واپس اللہ با فرشتی دی را واپس اکی بیا ولی صاحب کتابو کی نیکی با یو طرف تا کی گناہونا با بل طرف تا کی دا دوارو جہانو سردار دا دی لستونی مبارک نے اولا کوٹے گندی کاغذ براو باسی اب اولا پنیکو کی واچی وقتی نیکی اسپکی و جہنم تروانو اس بے نیکی درنیشی گناہونا بے اسپکشی اعلان بوشی جنت تروان کے سمرا لیل خوش آلے خبر تی جہنم نبشو جنت تزی دا صلیب فورا را پاسی او دا نبی علیہ السلام دا لسون اخ پی بخ کولائی